دا جانځي کالج دی دا داغي دریم چت دی چې زما خیال په دوه میاشتو کې دی مات نه شو دي دا وګورئ دا جانځي کالج دی اوس یېټه مانی کسان نشته دا وګورئ چې دا وګورئ بل په دې کې دومره غټ غټ سیخان لګېدلي که نه چې ما په خپل زندګي کې پوهلی ډېر نه غټ سیخلو دا وګورئ جي ښه یو ګاډر پکې دی دا تاسو ښه یو خو وګورئ جي دا کالج لاندې شته دته وګورئ دا وای دی خو وګورئ سیخان دی چیک دی دا ګاډر دې ګاډر ته وګورئ چې دا به یې درېم چې طرف شګولی څنګه یا الله خیر دا وګورئ جي یو دې ډېر زیات اوږد دی بل پلنوالی چې کوي جي نمبر پلنوالی دی دا وګورئ دا دې نمبر ممبر دی هغه ته کلی کلی شي میډ ان انګلینډ کلی کلی شي واقعي ده او دې کسې نه دا وګورئ پلنوالی چې کوي دا دا اوږدوالی د ریل پټلۍ دا غنه هم غټه ده ریل پټلۍ چې دا ورځي دا وګورئ دا وګورئ هغه سره پورې دا غټه چکه نو غټه دا وګورئ هغه سره نه شروع شي دا هغه سره دا هغه سره پورې کم از کم ډېر زیات غټه دا وګورئ دا ټاټا کپنی والے کړه دې ٹاٹا کمپنی والے انسٹیل مل میڈ ان انگلینڈ دا وری پدی ٹائم آئے لگ دے سکھان جی دمرا ڈبل سکھان جی ہیں دا گور جی سکھ تو گور لی زیاد ڈبل لیکن کیا زیاد غٹ سکھ لی رہے پدی سکھ مانی پس زیونی کی میڈ ان انگلینڈ کی لشہ رہے پس پدی ٹائم آئے دا ایروکی رہے نہیں جی دا دیوون نه تاریخ زم دا کالج دی او بس دا وګورئ چې دا پښتونې وګورئ چې رکی ریا دا زما خپل کم از کم تو 20-25 سال دا ون نمبر سے دا چې راځي چې 20-25 سال دی دی اخرې چې قرآن نو څه کا فرمان دی رسول رسول نذیر بھائی او دا زه لحقته کوي لحقته ګور خاصره انا راټونه شه دا ودا په چوکل کې دی دا دې په جیم کې چې دې ګرم یو په ګور کې دی یې شو دا دا زمونږ زړه لایبرری ده دوه چې سره راځه لایبریری و مخکې لایبریری بل کمپلیټ ښکاري ده اوس دا وګورئ دا لایبریری د دې په کتابونو مې دا ونه ده هسې دا وګورئ دومره غټ دیوال مشینری به سر اولی نه خود سر اول دریم اش تو شو آخری شکل دارن دکه دم شه نکیل وس پیش میاد که داور دا جامی کالج ده چک کرد
ان شاء الله نیکسٹ بیا چې لګنور کار په کوشش او تاسو بیا په وړي کوخه چې لګنور رقم شي کنه چې کله دین چې ترور شي دا به ان شاء الله وړي جوړ کو. السلام علیکم. السلام علیکم.